بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم ټول دوستانو ته سلامونه ورونو لکه څنګه تاسو معلومات کیږي چې هر ورځ تقریبا 6 میلیونه ټوکن چې دی هغه ورکول کیږي د هامستر کبار طرف نه نو یو میلیون خو سایپر کوډ ده چې هغه هم مخکې مخکې مو درته ښودلی وو او دا 15 میلیونه نن چې دی هغه د ډیلی کمبو په نوم سره چې دی د هغې له لارې ورکول کیږي تاسو به د هغې سره مخکې مخکې بلتیا لرئ نو د نن ورځې ډیلی کمبو کوډ درته ښایو دا چې موږ مخکې مخکې کولو خو دې په خاطر مو چې هیوادوالو ته هم وښیه دوی به هم استفاده ترې وکړي کله چې ماینینګ برخې ته راشئ نور خو به انشاءالله در سره بلد شوي وای دلته ماینینګ برخه ده کله چې دلته راغله د هغې نه وروسته به چې دي دلته مختلف قسمه برخې راځي مارکیټ ته به راشئ مارکیټ برخې ته دلته مارکیټ لیکل شوې ده په مارکیټ کې لاندې به راشئ لکه ما چې کړي دي دلته پی ټو پی ټریډنګ چې ده هغې ته به راشئ دلته لیکل شوي هم دي ورونو تاسو کتلی شئ پی ټو پی ټریډنګ کله چې همدې باندې ما کلیک وکړو د یو به شي دي یو به دا شي لکه مخکې له مخکې مولا کې راغلی هم ده دا تاسو کتلی شئ دوهم چې ده کوېشن مارک او درېیم کې هم کوېشن مارک دي دوهم یوه ته هم همدغې مارکیټینګ برخه چې دي همدغه مارکیټینګ برخه کې ګیم ایف آی ټوکن دلته به راشئ دلته چې دي دلته دا هم وګورئ ګیم ایف آی ټوکن چې دي په دې باندې چې دي په دې باندې به کلیک وکړئ کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو ګو اهیډ باندې به کلیک وکړئ دا هم ورونو خلاص شو ګوره دوه شول د هغې نه وروسته چې دي دریم چې ده دریم چیرې ده دریم چې ده هغه سپیشل ته به راشئ دلته چې دلته لیکل شوی دی سپیشل ته کله چې راغلی ورونو په سپیشل کې لاندې راکوز شئ دلته یوه آپشن ده د ویلا په د ډی وی ټیم ډی وی ټیم صحیح شوه همدغه چې دي دلته کتلی تاسو هم شئ همدغه آپشن درته یادوم نو کله چې په دې باندې مو کلیک وکړو د هغې نه وروسته ګو اهیډ باندې مو کلیک وکړو نو ورونو که چیرې تاسو وګورئ نو تاسو ته چې دي هغه 15 میلیونه ټوکن چې دي هغه به میلا شي ټیک د پرایز باندې کلیک وکړئ نو موږ والا چې دي موږ والا لږ مخکې دیالس وو زه فکر کوم چې دیالس وګوره دیالس میلیونه وو او اوس چې دي اوس فلحال چې دي هغه 18 میلیونه شو نو ورونو همدغه طریقه وه چې څنګه موږ کولی شو چې د نن ورځې چې د جون شلم تاریخ ده په همدې باندې 15 میلیونه ټوکن ترلاسه کړو تر بیا پورې د خدای په امان.